تزال بندوبس کړي یو زپاتیم غریب دا وګوره ان شاء الله زما بندوبس پاو غوري ها عيد کې دین خپل کو مې دکاوم گا ویډیو مې بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم امید لرم ټول مینوال بخیر جوړی ګرن کوتون کو دا ټیم رنگ روډ باندې ولاړ یو نه موټر سایکل باندې ناسیو او پرنګ روډ باندې ولاړ یو روان ان شاء الله اختر شپې ورځې نو خامخ انسان لپاره کاری چلک شاپنگ کی ان شاء اللہ تعالیٰ کیڑے یا بوٹان وغیرہ سپلے وغیرہ ہوں گا وایو شفا اللہ ہم رسر اعزاز ہم لاڑو پزاد ہم لاڑو موٹر سائیکل والا حالات خراب کو ان شاء اللہ زو سنگے گڑا دلتا موقع دیکھو دلتا رہتا ملے ہونے شوئے سعیدہ فرسٹ ٹائم ہاں زپ بائک باندھے روانے میں اختر شو پہ لگا فرسٹ ٹائم صحیح تھا اور ہم بنی چل رہے جدید ہم مانا بائک چلو رہے اور بائک پتہ چل رہے اس عید پر بائک بھی آ گئی ان شاء اللہ اگلی عید پر گاڑی بھی ہوگی پیڈیا سره درې دوه سیدا عدنان رضی الله غمدان سره بوزو او وي زم در سره زم نو بس ورزو خان ورحمت الله وبرکاته څنګه چل دی وي زه یو پات کوم دی بخان دی رښتیا دی وي زه یو پات کوم فزي چې زه دی کوم چل چې په لور سره راو دی اوا راځي چې رواني دی جی جی وردا پی چې چوک چې کم یو دا لار راي بند کړی دا سیدا ورې چې دلته خلک بیا بر اورانی کوي کول باندې نه راي بند کو ہاں تر جو چڑھتا چڑھے اور سر ہمارا زمین ہو اسلامیہ کا دے سر آپ ہاں اسلامیہ کا دے سر اور رسید اور نوم تو بچے دا پیښور موسم رو رو بیا خولی کیږي بیا وریځ شو بیا باران شو او پیری پانی دی رونا سی اسے یونیورسٹی ٹون تو یونیورسٹی ٹون تو چھ رش دلتا ڈیجات انتہائی زیات رش ہر زل ویلا کپ دم بنی زل ہر زل دلتا رش دا گو بلی دلتا کہ دا گو ڈاکٹر کے فل رش چوری
انګلیش سایز څه ته کوره د زمو امریکن سایز امریکن سایز زما اته او انګلیش کوم دې پکچر ته وره نه دی سنت دي جنو واپس ځو خان سم په نه شو راځم چې زو په ویډیو کې راواله ما چې ته زماله وبره کې دومره خپل زبردستي واه واه ټیک اوه خیال کولا نه ګوره ولنه قیمتي شي او کړه ها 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 دل ترا غو دل ته وبمس کو ور سره ور سره چپلې ځان لګور کې اړې بګور بوتان خلق اختر ته خوشاليږي زما اختر مال د غم زيره دل تم خوخین شوخه اسی بس تنگول راخستی دی زازه او کیړې مړې نه خوخی ادان ته خستی دی ما ځان له بندوبس کړې ته ځان له بندوبس کړې یو زپاتیم غریب دا وګوره ان شاء الله زما بندوبس پاو غوړې ها عيد کې دین خپل کو مې دی کاوم گا ویډیو مې کم دے تو گیا بس ٹھیک تھا کہنا چپتا سنگ اچھتی نہ بس ہوئے وہ پچاس روپئے اچت کا کھاتا کم دا کو طریقو کړه راغو 50 روپے 10 شه دې ماته خو کې کنه راځي زم چا ها ازه بدا مرته چې پیوا چې بدا هم سره پورته اوس پورته سم نه ها صحیح ده ځه پورته لاړ شه بس پورته ځو سر پرې ځو شګر هم نشته ورو شیر ګرم ګورا دا غټ پټ ٹریټ پیزاز دا سیڑا چنین کی رہے ہیں موانا خستی او ٹریٹ ہم مولا رہا ہوں ماشاء اللہ ماں دیکھتا کہنے نو تانی جاکہ کسی تا سر دیکھ یہ خوبیسی خرچ کی ادنانا کسنگا صحیح خبر ہے بلکل بس خوری خواہ جب ہم بسم اللہ کم واپس راغ لیو کور تا شاپنگ ڈن شو صحیح دا ما وزن نزن لسک کیڑے واقستی نس خوادی خواز انشاءاللہ سبا بچر تا شاپنگو گو سبا ورز ہم شتاری نو ولاگز به ګوره خیره دا ولاگز هم لایک کړئ شیر او کمنټ ور کړئ صحیح ضرور ضرور الله پامان.